غاچ ما خلاص قندهار کې دا غل لمسوی عسكر غمو اته کمیس او پرڅوږي پوینه دا ورشه ته قندهار کې دا پوسټي سپټکیږي نن مې یو ویډیو لیدل د طالب همت حیران شوم په قندهار کې طالبان امنیتی پوسټو یو قرارګاه ته لار ورکوي دی وتلو لزګونه رینجر او ټانګونه وزي لاس ورته جکړه د په خیر راغلی په خیر راغلی هغه ما یو بس لاړل روان دی دغه د افغانانو بیګنا افغانانو د هیوادوالو د وژلو سبب مګر زی دغه عسكر ته ټوپک پوګه کې ورکړی تنخواه نه ورکوي دا موجنه په نور خلکو باندې او مبین صاحب زوی وینو ته ته اشاره کوم سمټی دی والو شاته ناشته پروازونه د چا اولاد نه بل د زی په لکونو ډالر مصارف لري کامیان د ځان سره راغوخت دي چې د افغانستان لاب او هوا سره نه بلده دي دلته د کینول دي عسكر د سنگر کې ډوډۍ نه لري اکمالات نه لري اولیا کوم ضرورتونه حتی او بنشي ورسولای خو مکه و جګړه کچیر تاریختیا کچیر تاریختیا تاریختیا دوی له طالب سره جګړه کوي زید حلار تکم دی اردو عسكر ترغه پورې ټاک مکه و قسم خدای دې تاسو په مارګ باندې د مونږ زړه دردیږي ځکه تا نه روسته کورنۍ پات کیږي امر الله صالح تیار نظامی اکاډمي زوی ویلې کاغذ پی دغه سه غوړ پړ زوی درا دی ولی هغه دی ولیږي طارق غنی دراسی د محب زوی دراسی د پخپل جګړې تلارسي دغه نور والیان چې زمونه په اعلی پانتونونو کې په اروپا او په امریکا او په دوبۍ کې سبقونه وای دي دوی زمون دراشي صرف شل ورځې د جګړې لکو تلارسي هر یو د خپل زوی او قرارګاه ته ولیږي چې دغه د ما بچای دا چې تمړ کیږي دا بم در سره مړ کیږي یا خو به دا جګړه له طالبه وګټي او یا به مونږ ته د وطن سره مینه معلوم شي رښتیا دوی وطن سره مینه لري چې د هر یو یو زوی یو قرارګاه ته لاړه ته په خپل وګوره چې دوی طالب ته ورځي کنه چې راسه څه مشکل لري بس زه درته دستي هر څه درته پرېږدم خو د وخت چې د ده زوی په اروپا کې د پارلمان رئیس او د پارلمان وکیل د عیش او عشرت دپاره دوبۍ ته ځي جګړې ته به خامخا تیل شیندل کیږي دا چې دوی لکه طالب مشران چې د جګړې په لومړۍ کرښه کې دي قرباني ورکوي او دنیا ته ثابته کړې ده له مشر نه تر کشره پورې چې څومره طالبان دا د جګړې په لومړۍ کرښه کې وینیم توی شوي قربانۍ هم ورکړي او د لسګونو مونږ ورته مثال هم تېرولی شو داسې د دوی د جګړې دا نه ور سره حسابوو زما واز ورک شو مبین صاحب زه یوې موضوع ته اشاره کوم مبین صاحب محترم زه یوې موضوع ته اشاره کوم هغه دغه خصوصا ډیموکراټانو ته سوشلستانو ته دا سکشیانو ته دا ټولو ته دا وایم که چیرې د اسلامي امارت مجاهدون دومره وزګار وي چې خدای نه خواسته خدای نه خواسته دا بېګناه افغانان یې وژلی نو تر دې دغه ستاسې قطارونه دغه ژړ پتلون نه دي د عسكر دا پرون چې تاسې پخپله اشاره ورته وکړه چې دا په قطارو د تسلیم سوي را روان دي او پتلونونه یې هم ژړ دي او دا ژړې لیکې په پسې دي آیا دغه خلک موږ ولې نه وژنو موږ که وژلی خو دغه خلک به مو یو په دا سر کې وژلی او د دغه خلکو څه به مو انتقام واخیستی دا سیو خبر ده د پانتون د کابل تنه د سک کول نه جوړ شوی نن نس کوله همدا اشغال و همدا پانتون د کابل و همدا طالبان و جنگیدل د امریکا سره د غلام دولت سره ولی په پانتون د کابل عمل نه کړ دا نه بیز دی بګرام دی نه شوراب دی نه گرین ویلش دی نه کوم بل غټه قرارګاه د امریکایانو و دل دم دوه ولز بچیان درس وایي دلید امر الله صالح زوی نشته دلید عطا زوی نشته دلید گلبودین زوی نشته دلید سیاب زوی ندی دد ما د تا ورون دی دلی ولس په خپل بچیان باندې عمل نه کی دا سنه سازی که دی و غوړی که و نه غوړی هغه ولس پویږي چې نن شپه جوړی او د امر الله صالح او د نور بناسبی د خپل اقتدار د پاره د خلک د منځ یوړ دو باندې هر څوک پوی که څوک نه پوی هغه اصلا کودان وی هغه به مغز نه لري چاین صاحب محمد د نور یو ورور مخی خبري وکړه زه دغه یو خبري تحلیل د امر الله صالح پوری وایم دا خبري چې کوي شاته به یو نفر ناس بیا غو تحلیل کی تاسو د امر الله صالح خبره واورید لا غو ویل چې زمنګ د امنیت ملی زوب ده یعنی امنیت ملی ناکامی ده خو چې د امنیت ملی ناکامی ده نو خلن باید تا رئیس د امنیت ملی ته ویلې وای چې لالې نور دې پکور کین نو ولې تر اوسه رئیس د امنیت ده چې د وزیر داخله ناکامي ده باید خو وزیر داخله ته خو معاون اول خو باید نن دې په کور کې نه ولی وای که وزیر دفاع دې ده ته خو معاون اول د دې صلاحیت لري چې دا وزیر دفاع هم په کور کې نه رئیس امنیت ملي هم په کور کې نه وزیر داخله هم په کور کې نه دا خلک خو به دې نن په کور کې نه ولي امر الله صالح صاحب دا زما هغه ګورې امر الله صالح زه د افغانستان یو نظامي قدر یم زه ستانه تا پښتنه کوم
کوم یو تحلیلګر يم دا پښتنه در کوم چې ته زما د نظام زما د استخباراتو کمزوري ده کچیر ستار رئیس د استخباراتونه کمزوري نه ولي پکور نه کنه کچیر ستار رئیس د استخبارات وزیر داخله وزیر دفاعونه کمزوري ولي پکور نه کنه معنا دا چې معاملم خپل پلاس باندې جوړ کړ د افغانستان واړه واړه بچم پکې مړ کړ او پړم طالبان پکې کړ دا در سره خلک نه مانی خلک ډوډۍ خوري غول نه خوري مونږ په دې باندې خپېګو صفای صاحب محترمه که تاسو لیدلې طالبان په ډیرو غټو بیزو د امریکایانو حمله وکړ دغه نه بګرام بیرا واخلو آیا تاسو لیدلې چې طالبان علي نوشته په دیوالو کړي او بیرغونه ځان سره وړي وي وروره اول ورځ په ټولو عکسونو کې ما دا تحلیل دا غینه بعد از میډیا ته راغلم ما اول ورځ ټولو عکسونو تعقیب کړي دي اول ورځ چې څا عکسونه څه ویډیوګانې په دې پانتون کې اخیستل شوي دي په یو دیوال باندې مې لیکنه نشته ده کله چې ماښام کېږي سبا په دې سبا هم د طالبانو بیرغ پیدا کېږي هم دا لیکنه پیدا کېږي ولې دا اول ورځ په ویډیوګانو کې دا شی نشته او بل تر ماښامه پورې دلته جنگ و تر ماښام مازدیګره پورې دلته نظامیان ول تر سبا سهار دا د شپې دا بیلرې چا چاپ کړلې دا بینر چې په دیوالونو باندې لګېدي چې مونږ سوله نه غواړو دا پرنټر زما په کور کې و دا پرنټر زما د پلار په کور کې و که دا پرنټر د کوم دولت دا وروره جوړه شوې پلان دی ولې ساده کېږي د افغانستان خلکو ساده مه کېږئ د خدای دپاره ساده مه کېږئ جنګ د خپل بقا په خاطر باندې اوږدئ جنگ په دې خاطر باندې نه وګدی جنگ د خپل بقا په خاطر باندې وګی که زه وایم امریکایي تا نور نه غواړي زه وایم چې امریکایي وایي شل کاله ما تا ته اے اشرف غنی اے کرزی اے پلانې بستانې ما شل کاله تا ته پیسې درکړې موټر مې درکړ امکانات مې درکړ نه زه خوندی یم نه اردو خوندی ده نه پولیس خوندی ده نه انده د امنیت راوسته او پیسې دې ټولې چور کړې په اروپا او امریکا کې د خپل ځان د پرې بلډنګونه جوړ کړو نو زه د امریکا په اټه کې ناست یم خوندی نه یم پایصاف مرکز کې په ما باندې فریټ کیږي نو د امریکا خو خره نه دي کنه خو تحلیلګران لري خو نظامیان لري هغه د خپل نظامیان وس غونډه په دې باندې وکړه کانګرس په دې باندې غونډه وکړه چې شل کلونه بعد هم په پایصاف سفارت باندې حمله کیږي دا څه رقم امنیت دی دا دومره پیسې چې پایصاف صاحب دا نه یو سوال ولا کای سوال صفای صاحب دغه بینر دا چې څه رقم ډیزاین شوی ده آیا دا په یو ساعت کې کیږي دا رقم ډیزاین نه دو ته څو یو هفته مخکې دا ډیزاین شوی ده بینر هغه خبره یو کله صفای صاحب مبینه واخره تر تلور بجو پورې مطبعې خلاصې تر پنځو بجو ماښام اخیر تر شپږو بجو پورې تر شپږ بجو نه بعد د کابل ټولې مطبعې تر ماښام ځان نه بندېږي تر سبا سهاره پورې دا څه رقم په کوم ځای کې چاپ شول بل هغه مطبعه چې دا یې چاپ کړي دی خو دی وایي بل هغه محصلینو چې دغه ویلي چې دغه مونږ دغه بیلری مونږ چاپ کړي دي هغه محصلین دې راشي ودي وایي چې دغه بیلری مونږ چاپ کړي دي بله خبره د کابل پانتون ته ننوتل کارت غواړي د کابل پانتون ته ننوتل په دروازه کې په هره دروازه کې پولیس ولاړ دي تلاشي کوي که یو څوک یو توفانچا یو چاقو د ځان سره یوسي دا در سره منم او که څوک د ځان سره دیکا او راکټ او د هغې تر څنګه کلشینکوف او دا دونه شاجورونه چانټې ته ننه کوي دا هیڅ امکان نه لري رئیس د کابل د پانتون لس پنځلس شل نفره باډي ګاټان لري همدا رقم د کابل پانتون استادان در اشرف غنی مشاورین دي د هغې امنیت نیول شوی دی د کابل په دروازه کې چې پانتون په دروازه کې چې دا څو محصلین جنکیانې نوځي دا هم تلاشي کېږي تم تلاشي کېږي زه هم تلاشي کېږم د ټولو محصلینو موټر بیرون درول کېږي د کابل پانتون په مخ کې پارکینګ دی بیرون درول کېږي دننه د پانتون ته یوازې د رئیس معاون او هغه استادانو چې هغه ډېر پخواني استادان دي د هغې موټر ته اجازه ورکول کېږي ګورئ د پرون ما سل فیصد اول دواره ما دا فکر کوم چې دا به طالبانو کړی کله چې به تر مازدیګره پورې د خلکو عکسونه ویډیوګانې دا ټول تحلیل کړه ومې کتل د هغې نه بعد چې په دیوال لیکنه وشوله ما لې دا کار جعلي دی ګورئ تحلیلګر هغې ته وایي چې هغه جعلي کار راوباسي هېڅکله په یوه ځای کې ما دا کار نه دی لیدلی تر اوسه د طالبانو په حمله چې په هغې یو ځای کې لیکل شوي چې دا امارات اسلامي زنده آباد قسم درته کوم ګورئ په ډېر وړه کې کچه په ډېر وړه کې تحلیل باندې ځان ته نظامي وایم خو عقل مې د دقې ډېر بې عقلانو نه ښه دی دغه وړه لیکنه چې شوې ده دا هیڅ امکان نه لري چې دا دي جعلي نه دا خپل تاسې دولت په ځان باندې ثبوت کړه قسم درته کوم چې دولت دا تا په ځان باندې ثبوت کړه دغه لیکنه نه دا معلومیږي که د دنیا یو تحلیلګر دا ثبوت کړه او دا وویل چې دا لیکنه طالب کړې ده او ته چې یو ځای ته جنگ ته ځې په هغه ځای کې سل فیصد ستا د مرګ خبرې خطرې هلته ته دې ته وخت نه لرې چې ته به بیا لیکنه وکړې هلته چې ته پوهېږې چې زه دلته سل فیصده مړ کېږم او روان یم
او 15 دقیقه 10 دقیقه یو دقیقه ما په شون باندې باور نشته ال ته طالب دی خپل فکر کې نه جزب ادا لیکنه حکم تا دروغ ډیره زیاته مننه صفای صاحب محترم د سه اندازه د ماته چې تال ته امریکا ته تللی درونز د کې نو مونږه راتلونکي نظام کده هر چا ویني هر چا ویني درونز د کومه یو ورځ خو به مړ کېږم نو ځکه درونز د کومه یو ورځ به مړ کېږم خدای ته خو به خدای ته خو روان يم کنه جواب هدف مې نو هدف مې دا نو هدف مې دا و ک درونز د کې او ک نور هر څومره تعلیم کې مونږ د افغانستان سرمایه په دې خاطر بولو راتلونکي نظام کې کدی طالبان نظامی کار سوکی نمین با قدرون لرو نمین با قدرون لرو زما ټول معامل پولیسی محلی دی تا تا خم معلومه دا موبینا پر نره پوریم تر نره پوری جنگ کرده خود درو خبر ندر دا کوم درو خبر ندر دا کوم تر نره پوری طالب سر دخمینی کرده پر نره می کرده راتلون کی که راتلون کی که دی اللہ پاک سول را ولی و اللہ پاک دی منگو تاسو ټول په یو ټغر کې نوی پان دا غوراز کوي چې دی اردو عسکر یو که طالب ټوپک لوگو نکته کې او دواړه لکورونه غوند ژوند کې دا چې امریکایي اشغالګر راغلی افغانستان ته او زمينه د جګړې برابر کړې ده دوی وزي او دلته ټامیان مونږ ته پریخي دي له دواړو طرفونو کې وجل کېږي هغه څوک وجل کېږي مونږ د اردو عسکر باندې زړه په ځکه خوږیږي چې تر شا یې کورنۍ پاتې کېږي هغه که مور ده که مېرمن ده که خور ده که پلار ده زوریږي پې باندې او وقده نیسي نور هم جګړې ته لمن وهل کېږي نور هم دا جګړه اوږدېږي او بلې خواته که طالب وژل کېږي طالب دا خبره کوي چې دا زما مجبوري ده زه جګړې ته مجبور شوی یم دلته اشغالګر راغلی دلته چې د اردو عسکر زه وژنم هغه د امریکایانو سره په اوږه په اوږه ولاړو نو دغه ټولې بهانې به دې سره ختمې شي مونږ به راتلونکي کې یو تحلیل بل کوم د برید تر شا غټه فلسفه پرته ده تاسې ښه ورته غوږ ونیسئ د برید تر شا نړیوالو ته دا ښودل طالب اثباتول ښه خبرې ته غوږ کېدوئ د برید تر شا نړیوالو ته دا ښودل چې طالب اوس هم عام خلک وژني ښه خبرې ته غوږ کېدو د برید تر شا دغه کوم امنیتي ځواکونه یا کوم د دنیا ځواکونه چې دلته په افغانستان کې پراته دي د ناټو سره دوی ته دا ښودل طالب ملامتول دوی ته داسې تحلیل ورکول چې طالب اوس هم عام خلک وژني او بیرته متاسفانه صافی صاحب قطع شو به هر حال عقاب افغان الحنفي السلام علیکم و رحمت الله برکاته خبرونه ته بخیر راغلی وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته محترم جنرال صاحب علامه روغ و جوړ لره په دې هیله چې ما غږ به واورئ غږ دې اورو بیخي فوق العاده ښایسته غږ ده مهرباني الله پاک مروغ لره د مل اخوانه هم ټولو ملګرو ته سلامونه او احترامات تقدیموم الله پاک مروغ او جوړ لره د ژوند په ټولو چارو کې بریالي اوسئ جنرال صاحب نن بیا هم د تاسې موضوع د کابل پوهنتون او د کابل پوهنتون په محصلینو باندې په تیر وحشانه برید باندې ده زه غواړم په دغه موضوع باندې یو تحلیل وکم ما وخت د شهاب لیوال صاحب په لایف کې هم دا خبره وکړه او په آخر کې یو وړه ګیله وکم لومړی خدا چې په کابل شوی برید دا وحشانه برید دی زه هم غندم امارت هم په څلورو مختلفو اعلامو کې وغند د قطر سیاسي دفتر غړي او د مذاکراتي ټیم غړي محترم انس حقانی صاحب هم دا برید وغنده په خپل ټویټر باندې مفصله اعلامیه راغله او د طالبانو د عالي تحصیلاتو ادارې هم دا برید وغنده په مکرر ډول څلور پنځه اعلامیې راغلي دغه برید په کلکو ټکو وغند طالبانو هیڅکله هم دومره کلک عنصر العمل نه و ښودلی او د دې برسیره مجاهد صاحب د امرالله صالح په جواب کې هم دوه خطرناک او اور غورځوونکي ټویټونه وکړل له دغو ټولو څرګندونو څخه څرګندېږي چې طالبان په دغه پیښه خورا غمجنې دي د دغو پیښو قربانیانو ته شهیدانو ته د شهادت د مقبولیت او ټپیانو ته د عاجل شفا غوښتنه هم کړې راځم برید ته برید چا وکړ د کومو اهدافو لپاره یې وکړل په دې باندې ملګرو مختلفې څرګندونې او تحلیلونه وکړل او صافي صاحب هم نن مفصل تحلیل وکړ په دې هیله چې صافي صاحب ته په راتلونکي کې هم دغسې هدایت په نصیب وي په افغانستان کې په دې وروستیو کې چې کله د طالبانو د امریکایانو توافق وشو دلته د سولې څرکونه معلوم شول خبره د خدای دپاره کوه وروره یو خبره کوم وایي توره د ورور دپاره کوه خبره د خدای دپاره کوه دا زموږ ایمان دی
نو په دې وروستیو کې چې په افغانستان کې سولې ته تر یو حده پورې موږ سړکونه ولیدل او د امریکایانو د طالبانو توافق تر سره شو، له افغانستانه د بهرنیو قواوو وتل متحقق شول. کابل اداره په دې وویرېده چې په افغانستان کې ما د امریکایي ځواکونو د لکونو امریکایي ځواکونو په شتون کې په خاریاتو یا هم په اطرافو باندې واک نه درلود. دا چې امریکایان له مانه وځي د ما د نظام سقوط یا زوال دا حتمی دی. دوی له مختلفو لارو بهانې شروع کړي، کوششونه شروع کړي چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو یا د نړیوالو ځواکونو موجودیت ته همیشني موجودیت ته دلته لاره برابره کړي. زه پوښتنه دا کوم چې دغه برید ولې لس ورځې مخکې نه کېده، چې نن د امریکا د ولسمشریزې ټاکنې شروع دي او د امریکا دوه مخکښ کاندیدان ټرمپ او بایډن دواړه له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ویستلو نارې وهي، دغه برید نن ولې وشو؟ د امریکا ټاکنو ته یو ورځ پاتې ده برید وشو. د همدې په خاطر وشو چې د امریکا راتلونکی ولسمشر په غالب ګمان چې بایډن دی، د هغه توجه افغانستان ته راجلب کړل شي او په افغانستان کې دوی دې ته اړ ایستل شي چې خپل ځواکونه په افغانستان کې پرېږدي. د همدې په خاطر شوی. دویم لاره او دویم هدف دوی چې له دې نه غوښتل هغه دا و چې په قطر کې روانې خبرې زیانمنې کړي. د کابل اداره یا هم په کابل کې حاکم ټیمونه په کابل کې حاکم ټیمونه په خپله خوښه باندې قطر ته نه وتللي سوری ته یا مذاکراتو ته، د امریکا له غوږونو ونیول او طالبانو ته میز ته وروستل. او دوی له دغو خبرو خوښ نه برېښي، ولې؟ طالبان لکه څنګه چې امریکا سره په خپلو ارزښتونو باندې ټینګ و او بالاخره په هغوی باندې خپل ارزښتونه ومنل، د افغانانو ارمانونه ورباندې ومنل، همداسې په دغه ټیم باندې هم خپل ارمانونه او د ارزښتونو دفاع او د ارزښتونو اعاده مني. وخت کې مني او دوی سره معقول دلایل نشته. زه کله ناکله ملګرو ته وایم چې له کابل څخه تللی پلاوی د دوستم زوی او یا د عطانور زوی چې له خولې څخه یې اوس هم د شیدو بوی زیدی، به د شیخ عبدالحکیم صاحب ځواب څنګه وایي؟ نو چې کله دا خلک په دلایلو کې هم پړ راغلل او د منطق له لارې هم د خپل مردار او کثیفه ډیموکراسي نسوای ګټلای، کوشش وکړي چې له دغو لارو نه بیا تخریب شروع کړي او د امریکا توجه افغانستان ته راجلب کړي او طالبان په دغې باندې متهم کړي تر څو د طالبانو د امریکانو ترمنځ شوی تړون نقض شي او په افغانستان کې بیرته د امریکا موجودیت او جګړه دوام پیدا کړي. یوازینی علت او لامل د دغو برید همدغه و او هغه اهداف چې دوی په دغه برید سره ترسره کول هغه دغه و. راځم خپلې ګیلې ته، ما بار بار ویلي دي، زه وایم د خاریاتو محصلینو تاسو شهیدان سوئ، مونږ تاسو سره په ستاسو په شهادت باندې غږ پورته کړ، ستاسو په شهادت باندې مو اوښکې توی کړې او ستاسو عاملین مو دغه تاسو سره ستاسو کورنیو سره مونږ وعده کوو که چېرته په حاکمیت راغلو ستاسو د شهیدانو بچیانو قاتلین به محکمې ته راکشوو. دغه د مونږ تاسو سره غږ و، لیکن دغه 1300 کاله په خاریاتو نه بلکې په اطرافو سیمو باندې د امریکا او د امریکایي غلامانو ډرون بریدونو دوام پیدا کړی و. زما د طالبانو د اطرافي محصلینو د غوښو ټوټې اوس هم په پوهنتونونو په مکاتبو په مدارسو او حتی په مساجدو کې پرتې دي. د هغوی د غوښو نه اوس هم هلته بویونه خیږي، د هغوی غوښې اوس هم موږ ته په نظر باندې راځي، خو تا ما سره د هغوی په غږ باندې او د هغوی په غم باندې ځان نه و غمجن کړی. لهذا تر دې وروسته زه تر دې وړاندې هم ستا په درد دردمنوم، تر دې وروسته به هم یم، خو ته لطفا مهرباني وکړه تر دې وروسته د ما په درد باندې ځان دردمن که، او د اطرافي سیمو د محصلینو او د طالب العلمانو او د عامو افغانانو په درد باندې ما سره ځان دردمن که او شریک وبوله. اطرافي خلک طالبان مه بوله، د افغانستان هر یو وګړی طالب دی، هغه طالب دی د خپل استقلال او د ازادۍ. د طالب معنا طلب کوونکی دی، هغه د خودخواهۍ او په افغانستان کې د اسلامي نظام د حاکمیت طالب دی. د هر یو طالب د دغه طالب غوښتنه او ارزښت ارزښت وبوله، غوښتنه یې غوښتنه وبوله او په درد باندې ورسره ځان دردمن کړه. بیا هم زه وایم دا په دې مخکې خبرو باندې تاسو بهترین تحلیلونه وکړل، خو زه دا وایم نن به تاسو اوریدلی وي سیاسي شنونکي او تحلیلګران وایي چې ټوله شپه همدغه سیمه کلابنده وه، د امنیتي په اصطلاح د امنیتي ځواکونو له لوري چې سیمه کلابنده یي، په هغه وخت کې هیڅ یو دولتي چارواکی چې په شخصي جامو کې هم اجازه نه ورکول کیږي چې سیمې ته داخل شي. لمانه به د صاحب صاحب په دې خبره باندې ښه پوهېږي چې کومه سیمه د امنیتي ځواکونو له لوري کلابند دی، هلته په شخصي جامو کې هیچ چاته اجازه نه ورکول کیږي چې داخل شي. امکان نه لري چې دغه سیمه کلابند وه. څنګه دغه محصلین، دوی وایي چې دا کار محصلینو کړی، څنګه محصلین داخل شول؟ نه دي داخل شوي، دا کار خپله د سالیګک او یا هم د دغه محب تامې د
پلویان لولوزی شوی دی د همدغه په خاطر باندې تر څو دغه پړه په طالبانو باندې ورواړی او دلته د امریکا موجودیت ته زمینه برابره کړي. خو ټول په دې باندې پوه شوي دي امریکان له د افغانستان نه روان دي، هغه به بیا خپله کړي بیرته نه شي رابرولی، هغه خپل ډنګکړي مرکزونه بیا نه جوړوي، هغه خپل اډې بیرته نه جوړوي، هغه ځي وځي خامخه وځي. لهذا سولې ته زمینه برابره کړي، نور د سولې په وړاندې خنډونه مه جوړوئ. تاسو به په حاکمیت یاست یا به نه یاست، خو دغه ملت ته لطفا سوله راولئ. نور د دغو معصومو محصلینو او د دغو معصومو افغانانو وینې مه تویوئ. والله لازم د دې پوښتنه به درنه کیږي که موږ یې ونه کړو، موږ ووژل شو، د موږ بچي به یې درنه کوي. والله لازم که تاسې هم ووژل شوئ، قبرونه به مو په تیږو ویشتل کیږي. عقاب ورور، یو تحلیل ته وخت.